قدرمن لیدونکو سلام له یک څخه خبرته خرغ لاس نن پنځنۍ یا پنځشنبه د 1329 لمریز کال د تلې څلورمه چې د 2019 زیږدیز کال د سپتمبر له شپږویشتمې نیټې سره سمون خوري. سسپام راګرځوم د دې صحت خبرونو ته زر از مازازی. ولسمشر حامد کرزی له چین څخه غواړي څو د ترهګرو د امن پټن ځایونو د له منځه وړو او له ترهګرۍ سره د مبارزې په برخو کې له افغانستان سره مرسته وکړي. ولسمشر حامد کرزی چې نن د 2019 کال د اروپا او اسیا په اقتصادي غونډه کې خبرې کولې، ترهګرۍ د افغانستان او سیمې لپاره د اندېښنې وړ بللې او ټینګار یې کړی چې دغه ښکارنده د هېواد او سیمې اقتصادي پراختیا زیانمنه کوي. هغه ورځې چې افغانستان د جګړې په اور کې سوځېږي او اړتیا ده څو هر هېواد د افغانستان په څیر یو هېواد کې د ترهګرۍ پر وړاندې مبارزه وازموي. د چین په بیجنګ ښار کې د اروپا آسیا 2019 اقتصادي مجمعې تر نامه لاندې غونډه کې هر مشر په خپل هېواد کې د اقتصادي پرمختګ د هڅو خبرې کوي، خو ولسمشر کرزی په دې غونډه کې د هېواد د راتلونکي د امنیتي حالت په اړه اندېښمن دی او له چین څخه غواړي څو د ترهګرو د ځالو په له منځه وړلو کې له افغانستان سره مرسته وکړي. موږ ټول منو چې ترهګري زموږ پر ټولنو نه یوازې زیات رنځونه تحمیلوي، بلکې زموږ د هېوادونو اقتصادي پراختیا او پرمختګ هم سوکه کوي. د پاکستان په پېښور او د کینیا په نایروبي کې وروستیو ترهګریزو بریدونو د ترهګریزو شبکو د فعالیتونو جغرافیا وکوده او ثابته کړه چې هیڅ هېواد له ګواښ او تاوتریخوالي څخه په امن کې نه دی. نن له تاسو ټولو څخه غواړم څو د ترهګرو د شبکو، د ترهګرو د ځالو او د دوی د مالي سرچینو په له منځه وړلو کې د اروپا آسیا د ګډو همکاریو په رامنځته کېدو کې له یو بل سره کار وکړو. د ترهګرۍ د ښکارندې پراخوالی او له بلې خوا له واشنګټن سره د امنیتي هوکړه لیک د لاسلیک لپاره د کړکېچ رامنځته کېدل ډیری ولسمشر کرزی د چین په څیر د ځواک ترلاسه کېدو ته اړ کړی دی، خو د ډیریو په باور هیڅ هېواد نشي کولی د واشنګټن بدیل واوسي. شک د ای نیست کې چین یک کشور مقتدر است. بسیاری از مسایل مهم د اونجا مطرح شوه در رابطه با نیازمندی هایی که افغانستان در عرصه های مختلف داره، ولی طبیعتا در یک سفر دو سفر اگر کشوری خواسته باشه در رابطه با تعاملات و معاملاتش در سطح جهان و با کشورهای مهم جهان بدیل سازی بکنه، در یک سفر و دو سفر یک چنین مجال نمیتونه وجود داشته باشه. څکم ووم یا شید ولسمشریزو ټاکنو تر سره کې دوته پاتې دي او ولسمشر کرزی باید له واشنگټن سره د امنیتی تړون د لاسلیک په تړاو خپل دریز روښانه کړي. هغه هوکړه لیک چې کولای شي د ټاکنو امنیت او روڼتیا تضمین کړي. د ولسمشریزو ټاکنو د نوماندانو د ټاکنیزو کمپاینونو د هرې ورځې په نږدې کېدو سره د هوکړه لیک د لاسلیک لپاره د واشنگټن هیلې هم بل رنګ نیولی دی. د ملګرو ملتونو سازمان په افغانستان کې د سولې خبرې پیچلی بولي. په افغانستان کې د یونما استازی سولې ته د رسیدو په برخه کې د مدني ټولنې ونډه اغیزمنه بولي. په همدې حال کې د سولې عالي شورا او مدني ټولنې هوکړه کړې چې له دې وروسته به سولې ته د رسیدو په برخه کې سلا کوي. مدني ټولنه خبرداری ورکوي تر هغه مهاله چې سولې ته د رسیدو په برخه کې عملي ګامونه ونه اخیستل شي، په افغانستان کې به د سولې ټینګښت یوازې د شعارونو په اډانه کې پاتې وي. سولې ته د رسیدو په برخه کې کړنلارې د هرې ورځې په تیرېدو سره بل رنګ اخلي. دغه غونډه هم د دغو هڅو برخه ده. د سولې عالي شورا دلته هڅه کوي چې د سولې د خبرو په بهیر کې مدني ټولنه هم ورګډه کړي، خو نه د پخوانیو ونډه لرونکو په څیر. جامعه مدني میتواند به مراتب نقش بهتر و اساسی تر و مهمتری را در تقویت و گسترش این پروسه بازی کند. بنابراین ما از ادامه این روابط و ارتباطاتی که به میان آمده است اظهار خرسندی نموده، به امیدواری هایمان در راستای موفقیت پروسه صلح به عنوان یک پروسه ملی می افزاییم. موافقه این سند امروز یک گام بسیار کوچک همکاری و اعتمادسازی بین شورای صلح و جامعه مدنی می باشد. اما بیشتری موفقیت را ما وقت به دست خواهیم آورد که بتوانیم گام های عملی جهت تطبیق این سند را برداریم. تر اوسه د سولې خبرو اړینې پایلې نه دي لرلې. له همدې امله په دې برخه کې شوې هڅې د سولې د ټینګښت څخه ډیر د طالبانو په ګټه بولي، خو د ملګرو ملتونو دغه لوړ پوړی چارواکی په دې اړه بل اند لري. دی وایي چې دغه بهیر پیچلی دی او باید په دې برخه کې ډیری چارې ترسره شي.
افغانستان د سولې وړ دی. مدني ټولنه کولای شي د افغانستان د سولې په بهیر کې مهمه ونډه ولري. له دې سره چې په افغانستان کې د سولې بهیر پیچلی دی، خو مدني ټولنه کولای شي د افغانستان د سولې د خبرو پرمختګ ته لارې ومومي. اوس سوله د افغانستان وګړو ته په یوه نه موندونکې هیله بدله شوې. ډېر ورته په تمه دي او ډېر نور هم له دغو ویونو ستړي شوي. اوس د افغانستان خلک د راتلونکو ټاکنو پایلو ته سترګې په لار دي. هغه ټاکنې چې تر نورو نږدې اوو میاشتو پورې به ترسره شي او وګړي به په خپل لاس د خپل هیواد برخلیک وټاکي. له 5 ورځو راهیسې د هرات بند خونې د بندیانو د نه خوړلو د اعتصاب دوام او د افغانستان او اماراتو د بهرنیو چارو وزیرانو ترمنځ د هوایي چلند تړون لاسلیک کول. جنرال دوستم د بلخ له والي عطا محمد نور سره په لیدنه کې ویلي چې راتلونکی ولسمشر باید د افغانستان ټولو وګړو ته د منلو وړ وي. بل پلو د ولسمشیزو ټاکنو د نوماندانو د نوملیکنو په یولسمه ورځ هم هیڅ یو احتمالي نوماند د نوملیکنو په موخه د ټاکنو خپلواک کمیسون ته رانغی. له دې سره جوخ د ولسمشر حامد کرزي ورور محمود کرزي یو ځل بیا د خپل ورور مشر ورور قیوم کرزي د نوماندۍ خبره کړې. د ولسمشیزو ټاکنو د نوماندانو د نوم ثبتولو د بهیر څخه یولس ورځې تیریږي، خو په دغه مهال کې یوازې یو کس په راتلونکو ولسمشیزو ټاکنو کې خپل ځان نوماند کړی. داسې ښکاري چې مخورې سیاسي څېرې چې په راتلونکو ولسمشیزو ټاکنو کې د نوماندۍ غوښتونکي دي، تر اوسه نه دي توانېدلې د لویو سیاسي ډلو ملاتړ ترلاسه کړي. له دې سره په داسې حال کې چې جنرال دوستم د راتلونکو ولسمشیزو ټاکنو په اړه د حکومت له ډلې سره د هوکړې خبره کړې، خو له عطا محمد نور سره یې په پرونۍ لیدنه کې ویلي چې دغه ټاکنې باید په فردي چولیز ترسره شي چې د ټولیز معقولیت درلودونکي او د افغانستان ټولو وګړو ته د منلو وړ وي. سرچینې وایي چې په دغه لیدنه کې عطا محمد نور له جنرال دوستم څخه غوښتي چې په ټاکنو کې له ډاکټر عبدالله څخه ملاتړ وکړي. بل پلو د ولسمشر حامد کرزي ورور محمود کرزي له رسنیو سره په خبرو کې په راتلونکو ټاکنو کې د خپل مشر ورور قیوم کرزي له نوماندۍ خبر ورکړی او زیاته کړې ده چې قیوم کرزی به ډېر ژر د ټاکنو په خپلواک کمیسون کې خپل نوم ثبت کړي. هاخوا د افغانستان د ملي ائتلاف مشر په ټاکلي محل کې د راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو په ترسره کېدو ټینګار کوي. هیچ بدیلی بر انتخابات وجود ندارد. انتخابات انشاءالله باید صورت بگیرد و در موقعش صورت بگیرد. مسئولیت ما چیست؟ رئیس شهروندها، رئیس شهروندهای کشور، ما باید کارت رایدهی داشته باشیم. له دې سره د ټاکنو خپلواک کمیسون په ټول هیواد کې د رایه ورکولو د 1.5 میلیون نویو کارتونو د ویشلو خبره کړې. د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي چې تر نورو دوه ورځو پورې به د دغه کمیسون د کارتونو د ویشلو ګرځنده ډلې په کلیو کې په فعالیت پیل وکړي. کمیسون تصمیم گرفته که سر از تاریخ 6 ماه میزان روند ثبت نام رای دهندگان با شکل سیار در دهات و قریجات افغانستان را اندازی کنه و بیشترین تمرکز کمیسیون مستقل انتخابات بالای خانوما و همچنان در جایی که محبوسین و افراد هستند که نتونستند به مراکز و محلات ریدی بیان و کارت ریدی را تا بالا بدست بیرن، ما یک فرصت برشان فراهم کنیم و نزدیکتر به خانوشان بریم و این زمینه برشان در نظر گرفته میشه با مدت 45 روز که کارت ریدی را بدست بیرن. احتمال لري چې په راتلونکي اونۍ کې به هغه کسان چې په راتلونکو ولسمشیزو ټاکنو کې د نوماندۍ لیوالتیا لري خپل نومونه ثبت کړي، خو تر اوسه روښانه نه ده هغه کسان چې د ټاکنو خپلواک کمیسون ته به د نوم ثبتولو په موخه ورشي څوک دي. د هرات والی وایي چې د اعتصاب کوونکو بندیانو خوشي کول او یا د دوی د بند مودې کمول د هیڅ چارواکي له واکونو څخه نه دي. نوموړی زیاتوي هغو بندیانو چې اعتصاب کړی لوی جرمونه لري او باید خپله د بند موده تیره کړي. خو بل پلو د هرات ولایت د ولایتي شورا مشر د اعتصاب کوونکو بندیانو وضعیت اندېښنې وړ بولي او د لوی څارنوالۍ لخوا د دوی د دوسیو د څېړلو غوښتنه کوي. په هرات کې نږدې 2000 بندیانو د 5 ورځو راهیسې د نه خوړلو اعتصاب کړی او دوی شکایت کوي چې د دوی دوسیې نه دي څېړل شوي. د هرات ولایت د بندیانو د نه خوړلو اعتصاب چې 15 ورځې مخکې پیل شوی و،
په لومړیو کې د اعتصاب کوونکو شمیر لس تنه و، خو اوس د اعتصاب کوونکو شمیر څه باندې 2000 کسانو ته رسیږي. ویل کېږي چې دغو بندیانو څو پولیس ساتیري هم نیولی دي. له دې سره د هرات والی وایي چې د دغو بندیانو جرم لوی دی او باید د خپل بند موده تیره کړي. کسایی که اعتصاب کردن کسایی هستند که جرایم بسیار سنگین بالای از اونا از طرف محاکم حکم شده و زیادتر از اینا سالای بسیار زیاد باید در موستیر کنند بخواد. خوب ولایتی شورا که ده هرات استازی بیا ده بندیانو اکرده اندهنی ور بولی او لوی ترانوالی تخوالی چه ده بندیانو ده غوکتنو ده ترلو پا مخه ده ولایت تا با صلاحیت پلاوی و استوی. ما نگران وضعیت صحی از اونا هستیم که متاسفانه جدی گرفته نشده این مسئله. به طور طبیعی که اونا اعتصاب هم نمی کردن، ما از وضعیت صحی از اونا در همونجی و محل بوده باشینا، چنانچه که در خود درخواستی از اونا ذکر شده، ما منتقد وضعیت زندگی از اونا هستیم. ده هرات په بندخونه کې د بندیانو اعتصاب یوه ورځ وروسته له هغه پیل شو چې د لوی ترانوالۍ لخوا د فراه ولایت 15 بندیان خوشې شول، خو د هرات والی د دغو بندیانو د خوشې کېدو او د بند د مودې کمول له قانون سره په ټکر کې بولي. عفو کردن و یا تخفیف در مابس برای زندان یه صلاحیت هیچ کس نیست. د هرات ولایت په بندخونه کې دمګلۍ 3200 تنه بندیان دي، په داسې حال کې چې ویل کېږي د دغه ولایت بندخونه د زرو کسانو د ځایېدو وړتیا لري. د هوایي خدمتونو تړون د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت او عربي متحده اماراتو ترمنځ لاسلیک شو. د دغه تړون له مخې د دواړو هیوادونو الوتکې کولی شي د یو بل له هوایي سیمې او د هوایي ډګرونو له خدمتونو ګټنه وکړي. د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د دغه تړون لاسلیک کول د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو د پراختیا او متقابلې همکارۍ په برخو کې ګټمن دي. خو د اقتصادي چارو یو شمیر شنونکي خبرداری ورکوي چې د اماراتو د هوایی شرکتونو د الوتنو په پیلیدو سره به تر یوې میاشتې پورې کورنۍ هوایی شرکتونه له ماتې سره مخ شي. د ملګرو ملتونو د عمومي غونډې په څنډه کې د هوایي خدمتونو تړون د افغانستان او اماراتو د بهرنیو چارو د وزیرانو ترمنځ لاسلیک شو. دغه تړون باید دې ته زمینه برابره کړي څو د دواړو هیوادونو الوتکې له هوایي کرښې، هوایي ډګر او د ډګر له خدمتونو څخه له کومې ستونزې پرته ګټنه وکړي. د دغه تړون په لاسلیک کولو سره د اماراتو هوایي شرکت چې د نړۍ له سترو هوایي شرکتونو څخه دی اعلان کړی چې د دسمبر له میاشتې څخه به کابل ته خپل الوتنې د هوایی چلند دغه تړون د دواړو هیوادونو ترمنځ د دوستانه اړیکو او متقابلو همکاریو د پراختیا په معنا دی. داسې پوښتنه رامنځته کیږي چې هیواد ته به د اماراتو د هوایي شرکتونو د الوتنو په پیل سره چې ډېر نړیوال هوایي شرکتونه ورسره سیالي نشي کولی، د افغانستان کورني هوایي شرکتونه به ورسره سیالي وکړي؟ د افغانستان چارو شنونکي پر دې باور دي چې دغه چاره به د خصوصي برخې په ځانګړې توګه د کورنیو هوایي شرکتونو د ماتې لامل شي. شما یک نیروی عظیم هوانوردی در داخل افغانستان بسازین و فقط در یک ماه شما درازه کنیه، درازه صافی، درازه آجانار بسته میکنین، با هزاران نفر از شما بیکار بسازین و با خط و مهارتی که هوانوردی با وجود رو از بین میبرین و در حقیقت مرگ سکتور خصوصی هوانوردی و دولتی را از میان میبرتارین. من میگم که بازی بسیار خوب است، قرارداد تفاهمنامه بسیار خوب است. من نمی‌فهمم که چی مقصد داره این دولت که در مقابل سکتور خصوصی که خودش میگه من سکتور خصوصی تقویت میکنم، بازار آزاد است و ما هم که ملامت میکنه که شما ضد بازار آزاد هستین و این گپا را میزنین، ولی خودش در حقیقت مرگ سکتور خصوصی میسنجه. من میگم تفاهمنامه ای که ما امضا کردیم نام قبرکنی سکتور خصوصی هوانوردی افغانستان به زودترین فرصت است. اوس مهال په هیواد کې څلور کورنۍ او یو شمیر نور بهرني هوایي شرکتونه فعالیت لري چې د شنونکو پر باور نه یوازې چې د دولت لخوا د کورنیو شرکتونو ملاتړ نه کیږي، بلکې له ماتې سره د کورنیو شرکتونو د مخ کولو په موخه نوي تړونونه هم لاسلیک کوي.
په همدی حال کې د ان هم شرکت چې په عراق او اوس په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو لپاره لوی لوجستیکی شرکت دی. د امریکایي ځواکونو اړین توکي د ایران له لارې افغانستان ته لګیدلی. د دغه شرکت ایمیل چې په دې وروستیو کې د وال سټریټ ژورنال لخوا څیړل شوی ښیي چې ان هم شرکت تیر کال د ایران د بندر عباس له لارې امریکایي ځواکونو ته توکي د بګرام اډې ته لګیدلی. په داسې حال کې چې د ایران په وړاندې د امریکا د متحده ایالاتونو بندیزونه شتون لري، دغه ګام د امنیت شورا د پریکړه لیک سره په ټکر کې دی. له ډیرو کلونو راهیسې امریکا د ایران پر ضد بندیزونه لګولی دي، خو هغه برېښنالیکونه چې تازه د وال استریټ ژورنال لخوا څیړل شوي ښیي چې آن هم کمپنۍ تیر کال له بندر عباس څخه خوراکي او ودانیز توکي د بګرام پوځي اډې ته لېږدولی دي. په داسې حال کې چې دغه کمپنۍ د امریکا لوی تړون کوونکی شرکت دی، او پنټاګون هم له دغې کمپنۍ سره د امریکا د هوکړې لګښت $8 میلیارده بللی دی. دوه اونۍ وړاندې چې د دغې موضوع په اړه له آن هم کمپنۍ څخه پوښتنه وشوه، نو دغې کمپنۍ د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره وویل چې د سوداګرۍ او خزانهدارۍ په برخو کې افشا ترسره شوي، او دوی ته ویل شوي چې یو شمېر توکي د ایران له لارې لېږدول شوي دي. آن هم کمپنۍ ویلي چې د دغو توکو په لېږدولو کې یو خرڅوونکی چې د یوې بهرنۍ کمپنۍ لخوا ګمارل شوی و لاس لري. موږ د ځانګړو کمپنیو په اړه نظر نه ورکوو، خو د امریکا د قانون پر بنسټ ټول امریکایي وګړي او د امریکا تړون کوونکي شرکتونه د ایران له لارې د توکو د لېږد اجازه نه لري. کله چې پاکستان په 2012 کال کې خپله ترانزیتي لاره د امریکا د هوایي برید په پایله کې د څلیرویشتو سرتیرو له وژل کېدو وروسته وتړله، آن هم کمپنۍ خپلې خوراکي او ودانیزې توکي له ایران څخه د بګرام پوځي اډې ته لېږدول. دمګړی دغه کمپنۍ او د سوداګرۍ او خزانهدارۍ برخه د دغې موضوع په اړه څېړنې کوي، څو روښانه شي چې آیا کوم قانون هم نقض شوی او که نه. د دغه کمپنۍ د رسمي چارواکو د برېښنالیکونو پر بنسټ افغانستان ته د فولادو درې بستې، عایق، میز او څوکۍ له عربستان، دوبی او کویت څخه د بندر عباس له لارې لېږدول شوي دي. ولسمشر حامد کرزی له بهرنیو پانګوالو غواړي څو په افغانستان کې د کانونو په برخه کې پانګونه وکړي. ولسمشر حامد کرزی وایي چې افغانستان د پانګونې او د نړیوالې سوداګرۍ د پراختیا لپاره غوره فرصتونه برابر کړي. ولسمشر حامد کرزی د آسیا اروپا په اقتصادي مجمع کې د ورېښمو د لارې جوړولو د افغانستان او سیمې په اقتصادي وده کې اغیزمن بولي. ولسمشر حامد کرزی د آسیا اروپا 2013 کال په اقتصادي مجمع کې ویلي چې اوس افغانستان د پانګونې او نړیوالې سوداګرۍ د پراختیا لپاره غوره فرصتونه برابر کړي. د ولسمشر حامد کرزی په وینا افغانستان لاس نه خوړلې طبیعي زیرمو په برخه کې د نړیوالې ټولنې د لویو پانګونو غوښتونکی دی. په دغه اقتصادي مجمع کې ګډون کوونکي پانګوال هڅه وڅو په افغانستان کې د پانګونې فرصتونه وڅېړي. موږ د منرالونو، هایدرو کاربونونو او نورو موادو په ګډون لاس نه خوړلې طبیعي زیرمې لرو چې زموږ ګاونډیان او سیمه ییز همکاران د خپل سنتي اقتصاد د جوړولو او دوام په موخه ورته اړتیا لري. بل پلو ولسمشر حامد کرزی د ورېښمو د لارې د اقتصادي کمربند جوړول او د دغې لارې پراختیا د اقتصادي ودې او نړۍ د امنیت لپاره ګټه من بولي. موږ د ورېښمو د لارې د اقتصادي کمربند د جوړولو په اړه د چین د ولسمشر له طرحې ملاتړ کوو. د ورېښمو د لارې بیا جوړونه او پراختیا چې افغانستان یې برخه ده، نه یوازې سیمه ییزو مرستو ته بې مخینی فرصتونه برابروي، بلکې د نړۍ د اقتصادي ودې او امنیت په برخه کې هم ګټه من پرېوځي. د ولسمشر حامد کرزی پر باور افغانستان چمتو دی د انرژي د لیږد په برخه کې د اسانتیاو، د وسپنې پټلۍ وټونو له لارې د لیږد، د سوداګریزو اړیکو د پراختیا او آسیا او اروپا په لویو وچو کې د اقتصادي ودې په برخو کې مرسته وکړي. د ایران ولسمشر حسن روحانی واشنگتن پوست ورځپاڼې ته ویلي چې غواړي تر راتلونکو درې میاشتو له لویدي سره هستي خبرو اترو لپاره یوې پایلې ته ورسیږي. روحانی څو ګړۍ د مخه دغه خبرې د نیویارک په غونډه کې کړي. په دغه لیدنه کې به د لومړي ځل لپاره محمد جواد ظریف او جان کری د ایران په اړه خبرې وکړي. د ایران ولسمشر چې د نړیوال سازمان په عمومي غونډه او سیاسي لیدنو په موخه نیویارک ته سفر کړی، په تیرو ورځو کې د امریکایي رسنیو سره خبرې اترې درلود.
په کندهار کې د اطلاعات او کلتور ریاست مسولین د ایران له لورې د خرقې شریفې لپاره راوړل شوې دروازه یو مرسته بولی او د دروازې خرڅول او وړل ردوي. بلخوا بیا د خرقې شریفې یو بل متولي غوښتنه کوي چې خرقه مطرحه دې له سیاسته لرې وساتل شي او په دې سره خپل سیاسي دښمني نه پایلي. ترنو لیدونکو بیا هم خراغلاست دی لوبو مینوالو ته د لوبو خبرونه برېښنا سعیدی وړاندې کوي. ډیره مننه همکارې. ډیر محترم لیدونکو سلام، د لوبو وروستي خبرونو ته خراغلاست. د افغانستان د والیبال ملي لوبډله د آسیا جام سیالیو کې د ګډون په موخه اماراتو ته ولاړل. د افغانستان د والیبال ملي لوبډله په اف ګروپ کې له عراق او جنوبي کوریا له لوبډلو سره همډله ده. د افغانستان د کاروان ملي لوبډلې په دغه سیالیو کې 12 لوبغاړي، 2 څارونکي او یو منیجر تشکیلوي. د افغانستان د والیبال ملي لوبډله په خپل لومړی سیالۍ کې د دوشنبه په ورځ د عراق پر وړاندې ډګر ته وځي. تامین دارم سابقات آسیاییست، کنیم سابقات تقریبا روزتا تیم اشتراک کردن که در چهار گروپ و در گروپ ما سابقه اول ما برای تیم عراق است که به تاریخ 28 سپتامبر بخیر برگزار میشه و سابقه دوم ما برای تیم کوریا جنوبی است. انشالله امسال نظر به سال قبلی و ایمال بهتر خواهد کرد. د افغانستان د تنکیو ځوانانو فوټبال ملي لوبډله د جام آسیا په هیوادونو کې په خپل لومړی سیالۍ کې د دوو پر وړاندې ماته وخوړه. دغه سیالۍ د اردن هیواد په کوربتوب جوړه شوې چې افغانستان د فوټبال ملي لوبډله په بی ګروپ کې له عربستان، سوریې او اردن له لوبډلو سره همډله ده. د ویلو ده چې سبا به د افغانستان د تنکیو ځوانانو ملي لوبډله به سبا په خپله دوهمه لیدنه کې د سوریې پر وړاندې ډګر ته وځي. په دغو سیالیو کې د افغانستان ورزشي ډله درویشت لوبغاړي، دوه څارونکي، یو هیئت او یو ډاکټر تشکیلوي. د سولې تر نامه لاندې نن د آی ټي اف تکواندو سیالۍ په کابل کې پیل شوې. دغه سیالۍ د 1240 لوبغاړو په ګډون له کابل څخه د شپږو لوبډلو په ګډون او له میدان وردګو څخه د یو لوبډلې په ګډون پیل شوې. دغه سیالۍ په دریو سنی ردو کې جوړه شوې چې د ځوانانو، تنکیو ځوانانو او لویانو په ګډون ترسره کیږي. مسابقات که بسیار ارزش داره، بخاطر که هم جوانان تشویق میشه و هم آماده میشن و تیم های ملی و میتونن از ایران پیدا کنن با تیم ملی و از تیم ملی با مسابقات جهانی آسیایی بهتر ما ارزیابی کردیم و واقعا ما دیدیم در دو بخش، بخش اجرای فرم و بخش مبارزه، جوانای بسیار حالی داریم، با استعدادهای بسیار حالی هست. ریال مادرید د فوټبال ملي لوبډله خپل سیال الچتا ماته ورکړه او د لالیګا په نوملړ کې په دریم ځای کې پاتې شو.